نو پارون د فیسبوک یعنی سوشل میډیا د فیسبوک او ټویټر او د دوستانو پوسټو باندې خبر شو چې زیتون بانو سیده د مړه شوې ده. نو پارون 14 تاریخ او د سپتمبر د میاشتې د 2020 کال نن 15 دی. نو د تاسو سره به شریک کم په پښتو ادب کې د شذو لیکوالانو ډیر کمبود دی. شذي لیکوال نه لرو، که لرو نو داسې مخصوص یو څو په نامه باندې، که زموږ زوړ ادب دی هم دومره ښځې نه لري او که جدید نوی ادب دی هم دونې ښځې نه لري، که یې لري هغه د ښه معیار ښځې لري. پخوا هم زموږ په ادبیاتو کې ښځې تېرې سوي دي، اوس هم ستا زوی دره ایلکه. یو شی سر خلاصواس دی، ژوند څه دی دا زموږ د اختیار شی نه دی. زموږ په اختیار کې دا دی چې یو څه ووینو له هغه زده کړه وکړو، زموږ په اختیار کې دا دی چې موږ زده کړه وکړو هغه بل ته ور ورسوو. دلته کډي ته لوېږم بې پامه، پامه نسته، پښه ماتوم بس. اوس که زه ژوندی سړی یم نو دلته یو بورډ ولګوم، دلته یو چا ته لار ور وښیم، دلته څوکه رازه کډی دی دخته ادب وایي. نو دا کارونه چې چا کړي دي هغه د ګوتو په شمېر دي. یو وار د پښتنو حساب در واخلي، بیا د ادیبانو لیکوالانو حساب در واخلي، بیا یې په هغه کې دننه د نر پرېږدي ښځه در واخلي، یعنی د ښځې حساب چې دی بیخي لږ دی. زیتون بانو په پښتو ادب کې ډېره مشهوره افسانه نګاره ده. توره توره په تاسو خېږي ها؟ مازګر په یو ملا دم مم وکړه، یو بلا وهلی کنې بلا یې در پریانان در راځوړي، بیا به چې درګرځو بیا به د پیدا کوی نسو، بیا به موږ یې دلته تور یعقوب نومېدی زموږ یار وي اوس ورک دی، نو هغه به یې پریانانو ته ایوړی. نو زیتون بانو زموږ په ادبیاتو کې د ښځو د ژوند تر ټولو خوندوره عکاسي کوي. تر ټولو خوندور کار یې دا کړی دی چې دا ښځې چې دی دا د پښتو افسانې ته د ښځو رنګ ورکړی دی، د ښځو ژوند یې ورکړی دی، یعنی زموږ له ښځو سره چې کومه رویه کم روایات ژوندي پاته دي زموږ په کورونو کې، دا د زیتون بانو په افسانه کې هغه رنګ لیدلی سي. که زه خطا نه وم ماته 14 کتابه معلوم دي چې د چاپ سوي دي. دا د پښتو لیکواله هم ده، د اردو لیکواله هم ده. په 18 جون باندې د 1918 سپینه وړۍ نومي کلی دی د پېښور په تحصیل کې یو کلی دی، دا زوکړې د دالته د پلار نوم سلطان محمود، ابتدایي زده کړه دالته کړې ده په الیزبت های سکول کې. په 1955 کې میټرک کړی دی، بیا په کالج کې داخله اخیستې ده. د دې وینا دا ده چې بیا زه ناجوړه سوم، د کالج ریګولر تعلیم را زه پاتې شو څه وخت، بیا مې پرایویټ اف ای وکړه، بیا یې پرایویټ بی اے کړې ده، بیا یې ایم اے کړې ده، په پښتو کې هم کړې ده، په اردو کې هم کړې ده، دوه سنده یې اخیستې دي. نو په 18 کې د 1918 کال دی په ریډیو پاکستان کې د پروډیوسرې په توګه دې کار کړی دی. په ریډیو پاکستان کې د پروډیوسر په توګه ما هم کار کړی دی 4 کاله. ښه عهده ده، ښه زده کړه پکې کېږي، افسري هم پکښې ده. خو زما له مزاجه دونې چپه وه، یو خو د ریډیو چوټۍ نسته، بل د ریډیو کار ډېر دی. نو زموږ د کتاب شوق دی، کتاب هلته نه کېږي. نو د ریډیو پروډیوسره پاته سوې ده، بیا سیده بیا یې دا نوکري پرېښېده، خوند یې نه دی ورکړی لکه ما چې پرېښېد. زه هم ایجوکیشن ته راغلی یم، دا هم ایجوکیشن ته تللی ده، پبلیک سکول پېښور ورته وایي، په دې کې بیا درس ورکړی دی، استاده پاته سوې ده. بیا پېښور پبلیک سکول اینډ کالج، دلته بیا د استادې په توګه خپل خدمات چې دي دا ترسره کړي دي، یعنی په خپل شخصي ژوند کې هم دا استاد ټیچره پاته سوې ده. ګورئ موږ څو سړیان وویل لبې وایو، ښځم نه ده ویل، وجه هم دغه ده، چونکې موږ په نصاب ګډه ده، د دې افسانه به مو ویله، د دې پر ژوند به غږېدو، لیکن چونکې دا پېښه وسوه نو دا هم لږ رامخته کړه. دا به موږ وروسته ویله خپل نمبر باندې خپل وار باندې، لیکن دا پارون مړه ده نو ما والله څه چې دا رامخته کړو. شاعر هم ده، لیکواله هم ده، د دې په کتاب کې د پښتانه د ماحول خصوصا د نسواني حیات د ښځو د ژوند داسې رنګونه پراته دي ژوندي غمونه تاسو وګورئ حیران بسئ چې دا ښځه په کم انداز لیک کوي لکه دلته چې اوس ما یو څو افسانې درته ویلې په فن باندې هم پوره په ټیکنیک باندې هم پوره او هلته زموږ خپل کورونه ښکاره سي هلته زموږ خپل شاته منظرونه ښکاره سي دا د لیکوال کمال دی نو که زه خطا نه وم ماته یې څو کتابه معلوم دي د دې ښځې دا هنداره نومي کتاب د دې افسانې دي چاپ سوی دی هنداره نه پېژنې آینه شیشه مخ ته کې ګورې هنداره نه پېژنې ته یې آینه ورته یاست هند پښتانه اوبو ته وایي ټیک شو دا زموږ چې اوس په نن سبا کې مسلم باغ یادیږي پخواني خلکو هندو باغ ورته ویلی هندو باغ زه نه منم پر دې باندې ما 40 صفحې مقاله لیکلې ده 40 صفحې کار مې په کړی دی د دنیا کتابونه مې ګډ شولي دي چې دا هندو باغ نه دی بیا نو چې دا هند باغ دی دا شی هند پښتانه اوبو ته وایي باغ چې دی که تاسو هند باغ وګورئ نو دلته اوبه بهیږي دلته کورونه دي په اردو کې متل دی وایي جهاں چا وهاں را چیرې سا وي هلته لار وي چیرې اوبه وي هلته ژوند وي نو دا ژوند دی ښه نو دا خپل ثبوتونه چې تاسو وګورئ دا مقاله نو دا پیور د پښتو توری دی هنداره په آینه کې هم ښکاره کیږي په اوبو کې هم ښکاره کیږي نو د اوبو ریفلیکشن د هنداره د اوبو والا دغه والا ښه دا داسې کیږي پښتانه یو مرغۍ ته هندۍ وایي صحیح دی هندۍ یو مرغۍ ده چې په اوبو باندې کښیني ډېره نارې وایي صحیح دی یو ککوی دی یو هندۍ دی دواړه د اوبو ډېر شوقیان یا مرغه دی مرغه هندۍ مرغه د مرغۍ د خړه مرغۍ نه پېژني او په اوبو باندې ډېرې نارې وي ښه په میختر کې د یو کلي نوم هنده هندم دارنګه نوم ښه په هنده کې پاته څه دي نن سفر او امان مړ دي کلی دی او هندباغ There was a fakir, he planted a tree, hence the name. انگریزانو لیکلی دی چې یو فقیر رالی په هندباغ کې درخته ولګوله نوم یې له هغې ورځې مشهوره شو یوه درخته ولګوله بیا فقیر وایي هندو فقیر یو وار یوه درخته ته موږ باغ نه وایو بیا پلانټډ دونې مترنم کار کول دا د انسانانو د وس خبره نه ده نه هندوانو دلته باغونه کړي دي بله ناشده واوره ما دا لیکلی دي چې هندوانو دلته د باغو خاوندان نه دي پاتې شوي هندوان ټول عمر کاروبار کړی دي ښه نو زموږ د سیمې کاروباریان دي دا هندو باغ نه دی بلکې هندو چې دی دا له هند اخیستل سوی دی دا هند اوبه دریاب سیند هند اوس وایه ځین انسانان آواز هند سیند ته اوښتی دی که نه دی نو دوی دا خبرې کوي اوس سیند ورته وایي پښتانه سیند اوبو ته وایي که نه وایي زوړ شکل یې هند نو دا هندوان یې و چا ته ویل چې په دا غاړه د اوبو آباد ول هندیان هندي به یې ورته ویل د اوبو والي د اباسین پر غاړه آباد خلک د اباسین ورود ته نږدې خلک ښه بیا له موږ سره بل توری دی هند اوبه ته وایي واڼه په پښتو کې کوړه ته وایي موږ چې غنم پرېوځی سره کوړه کو واڼه ورته وایي واڼه په وزیرستان کې د مشهور ځای نوم دا مفت نه ایښول کېږي دا نومان دا شاته ډېر بیکګراوند لري نو هندواڼه توری ستا پانی کا مجموعه واټر میلن په انګریزي کې هم واټر میلن ورته وایي ډیرو اوبو مجموعه. نو دا شی یاد واستئ، دا هنداره. دا خبر چیرې دی بوتم رال زیتون بانو چې دی هنداره نومي کتاب لیکلی دی. مات بنګړي بل کتاب دی، بیا لنډې کیسې دي چې افسانې ورته وایي. ژوندي غمونه ډیر مشهوره کتاب دی، دومره مشهوره سوی دی چې موږ نصاب ویلی، پښتو مو ویله، په هر کال په نصاب ګټ. د زیتون بانو ژوند، د زیتون بانو دا مات ژوندي غمونه، دا موږ ویلی په نصاب کې، د ایم ای په لیول کې مو ویلی دي. نو ډیر مشهوره کتاب دی. خوبونه بیا لنډې کیسې دي، بل کتاب دی. کچکولې بیا لنډې کیسې دي، بل کتاب دی. زما ډایري بیا لنډې کیسې دي، په افسانې دي، بل کتاب دی. نیازوری چی دی بیای بل کتاب دی. شیشم کا پتا اردو کتاب دی، دا افسانو برگ آرزو اردو کتاب دی، دا افسانو برگت کا سایہ دا بیا دا اردو کتاب دی. او وقت کی دہلیز پر دا بیا دا اردو کتاب دی. اندازہ کوئی دا دومره لوی شزه په عمر ده، یا دهلیز پر دا دومره لوی لیکوال عمر ده د پښتو ادب، د اردو ادب. دا ډیره غټه شزه په ادب کې. او د دې قلم او معیار زره تاسو سره شریکوم. د شګو مزلې بل کتاب دی، نیزوړې بل کتاب دی. غرض دا چې زموږ دې ښځې 24 کتابه 25 کتابه چې ماته معلوم دا یې لیکلي دي، چاپ کړي دي، د پښتو خدمت یې کړی دي. بطور شاعره د آرزو په نامه همیش خلیل صاحب د دې یو نظم راوړي. ښه آرزو نظم یې واورئ. د رڼو ستورو کتار کې، د کامونو په یلغار کې، د وختونو په انبار کې، هغه تورې را راورک دی چې ترې نوم د صنم ساز کړم. د دې مځکې ګردشونه، د دنیا انقلابونه، د تاریخ واړه بابونه ټول زما په حق کې چپ دي. زه یې ولې خپل همراز کړم. چې زخمی می اعتبار سو، ار احساس می را بیدار سو، ټول وجود می انتظار سو، خدای کوم به هغه وخت وي ژوند د سره چې آغاز کړم. داسې خیالي خبرې، داسې فکري خبرې د ښځې په شاعري کې ډېر کمې لیدل کیږي. ستا د ذهن کورکو کې د فریب دغه جالونه، ستا د زړه په دریچو کې دغه پټ پټ سازشونه، ستا د سوچ په دایرو کې د غرض دغه لاشونه. تا به څومره معتبر کې، ته به څومره زوره ورسې، څومره به ښه مېړه سې. په خپل زور باندې غاوره، دا په کوم لارې ورستون سوې، د تاریخ نه سبق واخه، دا د کوم وخت په لټون سوې، د کوم وخت په انتظار یې بې پروا له سباون سوې، بې مقصده ټپرېږې، دا په کومو کندو سر یې. چا چې زما په زړه پر هر ایښی دی، ما د هغه په مینه سر ایښی دی. ژوند مې بخښلی دی، د غم سیلیو ته زړه مې غمونو ته زړور ایښی دی. لکه د شمې پټ پټ ځان نولوم، د چا په لورې مې نظر ایښی دی. یا مې په زړه کې نوی داغ ځلیږي، یا توره شپه کې چا سحر ایښی دی. تیرو رنګینو زمانو مې په زړه رنګین یادګار لکه د لمر ایښی دی. دا زمانه چېرته څوک وړاندې پرېږدي. بانو هم ګام په ډېر هنر ایښی دی. بل غزل یې واورئ. وایي زه ستا د مینې په نظر به معتبره سمه، ګنې ستا نورو معشوقونه به زه غوره سمه. د زړه دنیا ته به دې په پټو سترګو ولې بوزم، سله دې له ځانه د جهانه ناخبره سمه. د مینې پسه چاړه واخه، میمونه یمه زه په کوږ نظر د شعر عالم زه زناوره سمه. پام کوه پام کوه په ما چرې دوکه ونه خورې، کله اوسه یم په ساعت کې شعر ببره سمه. ته چې ناڅاپه په دې لاره باندې پېښه وکړې، زه خو له قسته ستا راتلو باندې اوتره سمه. غرض دا چې زیتون بانو زموږ یو لیکواله ده، شاعره ده. الله تعالی دې وبخښي، الله تعالی دې هغه جان وښایسته کړي. او زموږ یقین دی چې دا راشه خلک به الله تعالی بخښي. دغو د قوم دپاره کار کړی دی، د ځان دپاره نه، دغو قومونو جوړولو ته کوششونه کړي دي. نو قومونه چې خلک جوړوي، هغه پر الله تعالی ګران وي، هغه لیډران وي، هغه لیجنډز کې راځي. نو زیتون بانو به مري نه، چې پښتو ژوندی وه، اردو ژوندی وه، افسانې ویل کېدې، زیتون بانو به پکې ژوندی وي. خلک بې ستایي. د دې فکر، د دې قلم، د دې انداز، دا د وزلو نه دی، دا مري نه. د دې جسد به نه وي، د دې بدن به نه وي، لیکن د دې فکر به ژوندی وي. دا به زموږ د ټولنې برخه وي. نو موږ دا کوشش کوو، په تاسو کې دا پیغام خورو چې تاسې هم ووایاست. نور خلک چې نه دي راغلي، هغه هم خبر کاست چې ویې وایي، د دې کتابونه ووایي، د دې افسانې ووایي، په طور لیکوالې ووایي، او د دې په هغه تیم باندې خبر سي چې دې په افسانه کې ایښي څه دي، د ښځو ژوند څنګه پروت دی، زموږ روایتونه څنګه پراته دي. موږ سر روایاتو رانیولي یو، موږ په سر څه نه شیانو کې بند یو. دا به تاسو ته ګرد اندازه درکړي. نو دا یو لویه ښځه ده، الله تعالی دې وبخښي. په خفیو خوام بده ده، لیکن په دې بیا نه وي خفه چې لیکوال چې وي هغه مرین نه. د لیکوال لویه کوالټي دا ده اقبال څه ټیم مړه سوی دی؟ په جسد باندې، په فکر نه دی مړ. خوشحال څه ټیم مړه سوی دی؟ په فکر باندې نه دی مړ. عبدالعلي اخندزاده څه ټیم مړه سوی دی؟ فکر یې نه دی مړ. نو دا نه مري، دا خلق پاته لري، دا خلق به ژوندي وي په ادبیاتو کې، په ژبه کې. که چیرې تاسو د زیتون بانو په اړه پوښتنه لرئ وایي کاست. په 1938 کې او 83 کاله عمر یې و چې پرون وفات شوی و. او 18 جون 18 تاریخ ولیکه 1938 سپینه وړۍ پېښور. بله پوښتنه؟ بله پوښتنه خلاصه ده.